عمران ده او لندی کوتل بازار کې می نیو عمران ډیټری سنټر په نامه باندې دکان ده دا دکان زمونږه 2000 نه سٹارټ اغشته او د کې موږ هر قسم بیټری کارم کو مطلب خارجي په کراشي یا مسله په کراشي نو دا موږ د دې کو دا دکان کې صرف ریپیرینګ موږ نه کو په دې کې موږ سره نوې بیټری می او کم سی کم چې کومې بیټری رضوالی بلاشنګ کړي یا کور کې چانه ولويږي یا مطلب خانه شارٹ شي پکې یو دنه یا مطلب نو سه غي پکې یا سو کې نه وي کوي ریپیر کیا نو دا غون کار مونږ د کو په دکان کې کار کو او بالکل چا کورو کې سر کار ماري نو مونږه اټو الیکټریشن کارن کړه نو کورو کې چا مسله دا شي بالکل کورو لم خپ سره زو اته مل کار کو او دکان کې کار کو بالکل بالکل دا بیٹری کم وخت به دی باندې راځي چې دلته لاندې کوتل کې یو خصو کور سره پوي نی مکه اوس کا شیشو کم دوران چې دا کم وخت شو سرور کله کې ځکه لکه چې کوتل کې راوته دي دې خلک یو هو کنټرول نشته بیٹری باندې کنټرول ولګي نو بالکل ازو په ګارانټي سره مو چې درې کله دونین کله فون نی بیٹری چې وخلی ابو لا کار کوي نو په کار دی چې هر یو کس ځان له کنټرول وخلی په 800 روپیه باندې کنټرول یو 6000 روپیه باندې بیٹری نو په 800 کنټرول ته وخلی نو ان شاء الله دا بوله زیات کار کوي وخت کنټرولر نه علاوه چې کنټرولر پکې نه بیا په کار دی چې کم یو کس بیرسي اخلي هغه رومبي زربانی کار دی چې تیزاب وچی بیا دا پر هغه لب کار دی چې وباچي او به داسې یو شی د ټای لپاره چې بالکل لا دې پر داوي خو زبردست کار کوي او په کنټرولر ته لګیدل بیا په کار دی چې دیو نه تیزاب وچی نو چې کله دې کې تیزاب ختمیږي نو دې کې خود به خود خپل باندې نو وګو ضرورت راځي نو کم سکلو بچي یخه ساده یخه وبو دا په کار کې کوم وخت کې بيتي او تیزاب کمی نو یو خبر پیسو نه بچي بازار نه راوته مطلب مون نه تیزاب وړي کنه غوښنه خه خبره ده چې کور کې کمی بچي استعمال کوي علاقې عوامو لا اجمیر بایز مونږه میسج ده چې او علاقې خلک چې کوم دي نوې بيټري واخلي هغه کم ټیم سره دینه خراب شي سو به غوړې وږي یا تیول ویږي یا رز وي یا خانه شاټ شي یا وچا پات شي نو دوی بیا ما ډېر دې کنه چې کبار دی وی سي نو بیا کبار کې خرڅه کی نو نوې بيټري اهلي پډې پیسو باندې نو زم چې دا مو سره د تکي راشي نو ان شاء الله موږ به دا سي کار کوو په کم خرچه باندې چې بالکل دا باندې نه غونډه کار لا کوي که خانه پکې شارټ وی کړه رضوالي ای ک مطلب وی دلی کوم نور سم مسله پکې بالکل به موږ دا سي جوړو چې ان شاء الله دوی به پکې ډیر خوشاله وي او یو پیغام زما دای اجمیر بھائی چې علاقې خلک ډیر زیات غریب دي بیا مو ته زما دا میسج ده چې کوشش دی کوي چې کور کې سکول وو به استعمالوي بالکل سکول وو سره بیٹری دا سيټي څنګه دوی لوړی مطلب کار نه کول بالکل زول ګرانټي سره مزید مواله ما ان شاء الله کوبو باندې ودا ډیر سيټي تزاب ولا موري تزاب